ملګرو دا ویډیو را سره تر اخیره پورې وګوره. ډیر زیات لازم ده، ډیر زیات ضروری ده. ټول ورځ مونږه په اپلت او غفلت او اخوا دیخوا ویډیوز کې لګیا یو په ټیک ټاک فیسبوک. نن در سره ډیر زیات ضروری ویډیو شریکوم. دغه ویډیو کې لاندې تاسو ته دا لینک ښکاري او دا کم دا ما چې دا سرچ کو دا ورلمه رپورټ مې و خو دا څه دي. دا یو چینل لی په یوټیوب باندې او دا غی نوم دی قران ایک سونگ، یعنی دا قران آیاتونه او دا قران سورتون هغه را لیو غی سره شاته بیک گراوند میوزیک او هر څه وسر لګول یو په پاپ ټایپ سونگ چې دی هغه کې وی او ویور پډه زیات را روان دی. دا یو آی ڈی چې دی هغه په دې طریقو باندې خلکو په ریپورتس باندې ختم کړه چې دا غی اته ډیر زرا فالوورز او سبسکرایبرز اوس بلې اډیا نه ما خلک جوړي او په سونو ویډیوز په ورکی ډیر تیزه سره روان دي. زه تاسو ته ریکوست کوم، زه تاسو ته خاص کوم ملګرو ټول دغه زیاته ورشه دغه چینل سرچ کې زما چې کوم ویورز دی پښتانه په موږ باندې فرض ده چې موږ داسې قسم خلک د دې چینل نه اخوا کوچیږي د چا په سمات باندې د سره دغه आवाज نه لګي چې د الله تعالی نازل شوه.